د جمی شپې دی او زمنګ په سر دی د جمی شپې دی او زمنګ په سر دی وګدی قصې دی او زمنګ په سر دی احترام دومره لکه مونږ چې کړه د جانان خپې دی او زمنګ په سر دی او ماته کاسې دی په مستۍ د خمار ماته توبې دی او زمنګ په سر دی چې دا درته چا ویل چې په ما کې مساوات نشتا دا درته چا ویل چې په ما کې مساوات نشتا زما کتاب کې رنگ او نسل نشتا ذات نشتا زما شلی دلی کټ کې خان او ملنګ دوانه کینی زما د سترګو توازن کې کم او زیات نشتا او خد چې ستا د چم مشکوک خلق می ونه وجل خد چې یو بنګړې دې هم په کټ کې مات نشتا او تکا محمودی نور آپاسه کنه زور پسې تکا محمودی نور آپاسه کنه زور پسې د کور زمری په کابل کې سومنات نشتا او خودداری غرق د تپوس مکه وسوال تناسیم خودداری غرق د تپوس مکه وسوال تناسیم خو په دې پټیم چې په کلی کې پټپات نشتا او بیا هم د هر ګټ نه چشپشستا سندری راځي بیا هم د هر ګټ نه چشپشستا سندری راځي ګنې زمنګ کړه تیارشته خو جنات نشتا او چرته په غرونو کې مرغو سره خبرې کوي چرته په غرونو کې مرغو سره خبرې کوي ستا د منظر سره د هیچا تعلقات نشتا د منظر صاحب دغه کلام ټولو ملګرو ته مسافرو ته په هر ځای کې چې دي ټولو ملګرو ته په دې هیله باندې ډالۍ چې ستاسو به خوښ شوي آباد او خاد بریالي اوسئ.